وي مسافر يم سرگردان يم بل سوگني ما افغان يم مسافر يم سرگردان يم بل سوگني ما افغان يم بي ادرسا بي پاسپورتا يونا بل ملک تروان يم او نمی کور نمی راحت شتو نه د درد څه درملنه نمی کور نمی راحت شتا نه د درد څه درملنه پټ پټ ګرځم له پولیسو قاچاقي ژوند کې روان یم بی ادرسه بی پاسپورته یو نه بل ملک ته روان یم او څو څو ځلې یم بندې شوی څو څو ځلې آزاد شوی څو څو ځلې یم بندې شوی څو څو ځلې آزاد شوی قبولي نشته هیڅ ملک کې چیرته لاړ شم سخت حیران یم بې ادرسه بې پاسپورته یو نه بل ملک ته روان یم مسافر یم سرګردان یم بل سوگنی مهوانیم بی ادرسا بی پاسپورتا یونا بل ملک تروانیم بی ادرسا بی پاسپورتا یونا بل ملک تروانیم د بخون کې مهربان خدای تعالی په نامه د شمشات لیزون قدر مویدون کو په سلامونو نیکو هیلم هر کله کوم خدای کړی چې خو خوشاله به یاسي او له خوخی څخه ډک شپه مو هم را پیل کړی بیا هم را بات خبرونه ده ساس په درانه خدمت کې سره د خپل ټولو تخنیکي همکارانو حاضر ما هیله مند مچ تاسو هم را سره د خپل تر پای شی بو ملتیا وکړو او را بات خبرونه را سره تر پای وګوري هغه مسافرونه چې زمنګ خبرونه ته منتظر دي په نور هیوادونو کې اوسېږي او زمنګ خبرونه ګوري نو تاسو هم کولای شئ چې هلته له کومو سختو ستونزو مشکلاتو سره مخ یاستئ کولای شئ چې خپلې ویډیوګانې وکړئ موږ ته یې راولېږي په دغه کومو لارو چې تاسو تللي یاستئ څومره ظلمونه در باندې شوي دي موږ به په رباط خپرونه کې تاسو نه شو زموږ د وټساپ شمېره د 0 3 9 9 1 باندې راته خپلې ویډیوګانې راولېږئ او هغه مسافرونه چې تازه را ډیپورټ شوي دي د سختو لارو نه راګرځېدلي دي په لارو کې کوم ظلمونه ورباندې شوي دي بېرته ګران وطن افغانستان ته راغلي دي هغوی هم کولی شي په همدې شمېره را سره اړیکه ونیسي او راشي په رباط خپرونه کې را سره دمه شي تر څو د خپلې مسافرۍ د قاچاقي لارو د دې سختو لارو کیسې را سره دلته په خپرونه کې وکړئ نن شپه هم را سره په خپرونه کې یو ځوان دمه ده چې دا هم د کورنۍ اقتصادي ستونزو پر مخ کړی و او غوښتل یې چې دغسې قاچاقي سفر وکړي ایران ته ایران نه دغسې پسې اروپا ته لاړ شي دا چې د کور نه وته پیسې هم د دغه سفر ورسره نه ولې دا چې په لارو کې له کومو ستونزو مشکلاتو سره مخ شوی د څو ملګري چې دوی د ډلې ملګري ول یو ځای ورسره روان ول په لاره کې هغوی خپل ژوند حق ته وسپاره مړه شول مړي هلته پاتې شول یا راوړل شول خو ځکه چې په هغو لارو کې څوک مړه کېږي د راوړلو امکانات نشته ده چې هغه جسدونه څوک انتقال کړی وړي ځینې په غرونو کې هلته پاتې کېږي ځینې هغو دښتو کې پاتې کېږي ځنګلونو کې پاتې کېږي دا چې څو ملګري دوی په دغه لاره کې په حق ورسېدل د یخ د وجې نه یا د ولږې د تندې نه زخمیان شول پولیسانو ووکل دا قصه به له دوی څخه نن شپه په رباط خپرونه کې واورو چې نورې څومره ستونزې وي په دغه لارو کې خپله ده په خپلو سترګو څه لیدلې دي د څومره ستونزو سره مخ شوی ده دا به په رباط خپرونه کې نن شپه راته قصه کوي اسماعیل وزیري نومېږي چې اصلا د ننګرهار ولایت اوسېدونکی دی فلحال په بګرامۍ ولسوالۍ کې دوی ژوند کوي ښه راغلاست درته یم ورور ستړی مشي مننه ژوندي اوسې ژوند بخیر تیریږي لا تیریږي تاسو ښه یاستئ مسافرینه بخیر راغلئ او شکر مننه راځو اورو له تاسو څخه اسماعیل ورور چې د دغو لارو تګ لپاره ستا خپله خوښه وکړه کورنۍ ولېږلې دا د دغې تګ لپاره چې و زما خوښه وه او د کورنۍ هم خوښه وه خو اقتصادي مشکلات و ما حرکت وکړې او باید ولې یو افغان د اقتصادي مشکل سره مخ شي او هغې لارې ته مخ شي او ما چې و د کور حرکت چې کولو د کورنۍ خوښه هم وه او د ما خوښه هم وه کار دې نه کوو دلته کار نه و روزګار نه و که نه چې دلته کار روزګار ما ته زمینه برابره وې ما بیا چې ایسته څه کول چې د تلمه څه داسې ډېر ول کور کې چې ته پې ځورېدلې دردېدلې هغه اقتصادي ستونزې چې په څه ډېر دردېدلې څه ته به ډېر ضرورت و چې تاسو به هغې ته پیسې ته به اړتیا وه نه به وې تاسو سره اول خو زه دې ته دردېدم چې زموږ مور چې وه مریضه وه پیسې نه وې مګر که نه چې یعنې مور مریضه وه تاسو سره د دوا پیسې دوا پیسې نه وې چې موږ هغې ته دوایي کړې وې موږ یو ششتمو ته برابر کړې وې هغه پیسې موږ سره نه وې
دیتم ډیر زوریدم او نورم کور کې مشکلات زیات دي کنه چې سړی ورته زوریږي. کله چې مور ډیر ناروغه و چاته د پیسو ته لاس نیولی وي نیولی مې دی او نیولی مې دی لاس مې نیولی دی ډیرو پیسو ته مې لاس نیولی خو د مور دویم په کړې ده خو بیا ما مخه کړه ایسته چې زه ایسته لاړ شم. تا دا سوچ وکړو دلته خو تر څو به قرض اخلي چا سره شته چا سره شتم نه نو چا سره شته چا سره نشته خو بیا ما مخه کړه ایسته چې زه لاړ شم ایسته لاړ شم. کله چې لومړی ځل مسافري و ستاسو چې ما لومړی مسافري و لومړی ځل کور کې هم داسې یو وضعیت و مور هم ناروغه او د مور د تداوي پیسې هم نیولې کور کې تا سره چې مور ته دوا پرې واخلئ قچاقي سفر پیسې هم درسره نه وي په دغسې حالات کې چې د کوره وتلې څه ته ډېر خفه شوې څه ته زه خو چې موږ ته ما ته هم مور خو خندر کوله خو مور مې ډېر په مشکل سره رضا کړله چې خیر زه به لاړ شم او دلته نو څه نشته مور نه چې وتې څه درته ویل وی الله دې مل شذوې پوي شولې خو بس همګم سترو کې درد راغله جړا راغله هغه و جړل پوي شولې په څه زړه ته درد راغله په څه جړا شو زه په دې په جړا شم چې تولي مسافر شم ولي د کور و زم په دې کم عمر کې او یمور کوم خبره ډیر درد در مور هر خبره درد لري هر خبره تاثیر لري خویندورونو نه د اجازه واخیسته روان شو او ورسېدی نیمروز ته نیمروز ته چې کله ورسېدو هلته کچه اکبر ته وواږېدمه ورته ومې ویلې چې څنګه چلو وکړو مونږه بیا د هغه کې بار کړو زرنجونو کې بیا مونږ هغه ته ویوړلو ده ډاکسنو ته ډاکسنو کې بار کچه اکبر ته دې چې زنګ ووهسې درته ویلې چې لاره مشکلات ښې خبرې وکولې دروغې ویلې رښتیا ویلې دروغې ویلې لارې هغه ویل چې هغه کومه سې ویلې هغسې نه وي هغه صفت کولو د لارو چې لارې داسې دي او ښې دي تاسو ته به هېڅ مشکل نه کېږي تاسو له به هر ځای کې اوبه رسېږي هر ځای کې به تاسو له ډوډۍ رسېږي خو یا هېڅ شی هم نه و موږ چې کله نیمروز ته ووتلو نیمروز ته چې لاړلو نو ډاکسونو کې بار کړلو دښتو ته ووتو ډاکسونو کې چې بار کړلو حرکت هم وکړې خو د ایران خاورې ته داخل شولو دوه شپه او دوه ورځو کې په دغې ډاکسونو کې موږ ډېر مشکل سره مخ شولو چې موږ نه څه نفر خطا شو په لاره کې ډاکسونو نه مړه شوه هغه هم نه راجېږول پرېښودلې او نه راجېږي هغه چې دي هغه په زړونو کې رحم نشته دی او بیا افغان منی کتن یو ځای کې هم رحم نشته دی هغه پاتې شو خو لا ورسېدلو هغه ته مشکل ته مشکل غر ته ورسېدلو مشکل غر بېخ کې چې شو یوه شپه هم تېره کړله حرکت هم وکړې مشکل غر کې نو مشکل غر له چې کله ورسېدم داخل شومه د مشکل غر کې چې ما د جسدونه ولیده د افغانانو مړی مې ولیده چې دا پاسه تیږې پیښې دي د هډوکي نو خدای شته زه ډېر زیات خفه شوم نورم چې دې حال ته ګوره د افغانانو څه شروع دی دې ظلم ته ګوره چې هغه مړی مې د څوک واپس کورنۍ ته نه رسېږي پراته ول همداسې پراته وه او پاسه تیږې مېږې پیښې وې په خپلو سترګو وکاته تاسو پوه شئ چې مړی دي که چا نه مو پوښتنه وکوله پوښتنې کولې که نه او و دا د افغانانو وه پاتې شوي وو چې دا مړه شوي وو چا چې کړي نه وو بس همسې هډوکي خاورې شوي وو ورته کم چمړه ول باغوي تیږي خو تازه چمړه شوی تازه چمړه شوی او تیږي خو نو چې دا کم خاغه شوی او سل کنه وخ یار چې جن خوړلی و هډو کې پاتې و تاسو داسې مشکلات و سمره بیربارو کسان تلش باغ ور کې سفر کولای شو و اوس مثال ما غونده کې ځوان و خطل شو او داسې کسان چې پاملی و بچو سره و هغه به جړل پریاد به کول چې په دې لار من کوم سی وخیجو یو زیاتره افغانان و چې اوس به کومک کولو ماشومان ور سره زنانه ماشومان زنانه مثال ګنده چې به سره د به سره کول جګول څو ساته مثال ما پکو سر چو ملا ځان مشکلار کې حرکت وکي سر له وختلو ما خام کی وته تنه بيته د مشکل غر له ما خام کی وته کومل ګر چې تاسو سره ټول پوره کته شو کې تاسو نم څوک پاتش مين نه یو نه پر پاتې شلو غلو ونیولو او اگر نه غلو ونیولو ارنبوت له موږ ته نه غشو کی وته او هغه لاره سې لاره ده چې نه د کچا اکبر کیسه کې دی نه د رابلت کیسه کې دی کچا مړ کړلي کچا وویشتلې څه رقم ته ظلم چې دی د افغان سره هلته کېږي که هغه ډوډۍ حساب دی که هغه د اوبو حساب دی که هغه نور ظلم دی سره کېږي بیا چې کله موږ د مشکل غر نه ښکته شولو بیا ډاکسونو کې بار کړلو چې کله بار کړو ډاکسونو کې نو موږ پسې عسکر راپسې شو په دې حال کې عسکر چې راپسې شو نو موږ مونږ ډزې وکړلې درې ډاکسنې وي دا دوه موږ چې دوه مخکې وو شاته اخرنۍ درېمه وه
هغه من ډزې کولې خو هغه د ډېره ورختاینه موږ ته ښکاره کېده که نه چې چپه شوله هغه د ډېره ورختاینه د اخسنه چپه کړه دېرش نفر یې په یوه ډاکسنه کې بار کړي وو هغه دېرش واړه خو بیا عالم د چې هغه څخلې شوي ډاکسنه واوښته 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 بیا موږ ورسېدلو خرماګانو ته خرماګانو باغ هغې کې درې شپې وخت تېر کړې که نه همدغه خرما به م را شکوله همدا به م خوړله مګر دو کچاک باران شې نه راوړلو هلته موږ ته اړیکه مو ورسره نیوله چې تاسوسرهم وضعیت کې یو اوله به موږ ویل چې موږ دغسې وضعیت کې یو شې نشته رابلد شې نه راوړي کچاکبر شې نه راوړي چې موږ یې وخورو او د څه حالات دي هغه به همدا یوه خبره کوله چې خیر دی سو سختوب تېر کوي راحت به وي نو موږ به ویل څنګه سختوب تېر کړو دا سختوب خو د سرې وخت نه په موږ شروع شولو نو به تر کومه ځای پورې دا سختوب موږ تېروو بیا چې شو هغې ځنه حرکت ته وکړې یو خفګاتې جوړلو خفګاګانې په کومه طریقه دي هسې په نوم سلته افغانانو ته ویو چې خفګا د خفګا یا د واګانو غوژلی موږ یو خفګا کې بیا واچولو د خفګا کې سې وړوکې سوری و بلې هغه ته کوټه وه هغې کې د هغه خفګا والا آسونه ساتلي وو د قدر ته ګوره د افغانانو بېته ګوره چې قدر ورسره نشته د خلکو سره ښه کله چې ما دې سوري کې وکاته دوه څاروي تړلي وه هغو ته بخارۍ لګېدلې وه هغو دروازې ته پرده اچول شوې وه موږ چې وو ما چې خپل هلته وکاته موږ په خټو کې ناست وو اسانو ته بخارۍ لګولې وه بخارۍ ورته لګولې وه خو شتمې ورته برابر کړې وه د ورته ورته پرده اچولې وه خو د اتاق یې وچو د یاسونو موږ چې ما خپل هلته وکاته موږ په خټو کې ناست وو او د یخنونه ټول رفېدلو دوه غوجلې وې یوه کې دننه آسونه یې تړلي وو له هغو ته یې بخارۍ ښو دا بله چې مرداره وه دې کې مرداره وه خچنه وه ګنده وه دې کې موږ کېنولي وو خټې وو یخني وه باران راڅڅېدلو په کې دې کې موږ کېنولي وو یعنې یو ځای کې هم د افغان قدر نشته هلته څومره وخت مو دغې خفګا کې تېر کړ یوه نیمه ورځ مو تېره کړله په هغې خفګا کې وخت څنګه تېرېده هغه بوی حالات تېر شولو بس تېرولو هم په زړه م تېروله پوه شولو چې نه کېده بله لاره نه وه که نه موږ څه شی کړی وي پردی ملک وو پردی وطن وو داسې یو لاره موږ نه لرله چې موږ ځان ته یو زمینه برابره کړې وه ځکه چې ما په لاس کې وو ډوډۍ موږ ته راوړله په لکه سپویله چې خل ډوډۍ ورغورځوي داسې یې راغورځوله بیا به هغې باندې دا مسافر وو مثال که نه یو به ویو چې دی ما ده بل به ویو چې دی ما ده په هغې به لانجې وي جنګ به م پېږوډولږې نه هو هغه هم په څلویو ساعتو کې یو ټیم په شپه ورځ کې یو ټیم به راوړله غرمې هغې به بیا موږ ګزاره کوله هغې نه بعد دلته چې په دغه حالات کې مثلا وطن کې اوسېږي کور کې هر دقه وږی شي تږی شي لاړ شي اوبه راواخلي ډوډۍ راواخلي ولته چې ستاسو په ډوډۍ جنګ وو څه فکر دې کوو چې زه چټي راغلم زه چې وم زه هلته ما دا فکر کولو چې په هغې حال ما سل کرته شکر ایستلو چې دلتهخپل وطن کې ما په دې حال شکر ایستلو چې هغې حال ته مه وکاته دا اوس ستونزو ته مه وکاته کړاوونو ته مه وکاته که نه ما ویل چې هلته سپوره ډوډۍ وخوره خو نه دي هغه ته لاړه په خپل زړه په خپله خوښه خو بیا په خپله خوښه هو ښه بیا هم د دې خفګانه چې حرکت وکړه د دې خفګانه چې حرکت وکړو زه یې په ډاله کې واچولم څلور نفر یې موږ په ډاله کې واچولو په ډاله کې چې واچولو نو مخکې په ټول ګاډي کې څوارلس نفر یې ځای کړه د کورلا موټر کورلا موټر کې ښه بیرته راګرځو تاسو ته قدر مولیدونکو زو خپرونې په دې برخه کې لنډه دمه اخلو بیرته راګرځو زموږ سره اوسئ لیدونکو بیا هم ښه راغلاست درته وایم وخت مو په خیر ټول ستړي مه شئ د خپرونو په دې برخه کې زو د هغو مسافرو ورونو ویډیوګانې ګورو چې موږ یې د واټساپ د لارې نه رالېږلي دي چې دوی په دغو لارو تللي دي د کار په ساحو کې دي هلته چې رسېدلي دي له کومو ستونزو سره دي په لاره کې کومې ستونزې لیدلې وې راځئ د ویډیوګانې په ګډه سره ګورو بیرته راګرځو زموږ سره اوسئ سلامونه نیکې هیلې احترامات د شمشاد لیدونکو او اورېدونکو ته او په دې هیله چې روغ روغ باسئ نو موضوع داسې ده چې د قاچاقي لارو دا اول چې زه خپله افغانستان نه راتلمه نو ډېرې سختیانې دي په دې لارو کې واقعا خبره یې چې دا د پاکستان خاورې ته واوښتلو هغې نه دې خواته موږ ډېره سختي کتلې ده ولې چې د پاکستان خاورې ته داخل شو هلته د پاکستان ملیشیې هم په موږ ډېر ظلم زیاتی وکړ او پیسې هم واخیستې موږ نه او وهل ټکول خو دا خو شته ده او دې خواته چې راتللو بس د ایران خاورې ته چې واوښتو ایران غلو ونیولو وهل هم راکړه یو څومره وخت په منګ یې ظلم و زیاتی هم وکړ ویم وهلو نو ډېر بد حالات دي
واقعا خبر ای چې و دلته مراغلی و دلته چې ایران کې کار کوو بس سابقاران په ټیم پیسې اول خو پیسې نه درکوي چې درکوي نو په جنګ په لانجې به ترې نه اخلي تر کومه به مثلا مونږ مسافري کوو د دې خلکو غلامي به کوو. سلامونه د شمشاد تلویزیون هغه کارکونکو ته چې خبرونې شلې او دغه نه بعد هغه اورېدونکو ته چې د خبرونې اورې او ګوري، زه په خپل عمان هېواد کې یم. زه له ټولو افغانانو نه د زړه د تله هیله کوم، غوښتنه درنه کوم، خواهش درنه کوم چې تا کوم افغانان عمان ته په ویزو رادرومي. هلته په وطن کې ځینې کسان شته دی افغانستان کې ویزې ورکوي، د عمان هغه ویزې ورکوي چې دلته عمان پیسه هم نهغه ده، کارونه هم ډېر دي، تجارتي ویزې دي. تاسو نشئ کولی دلته تجارتي ویزو باندې خپل کارونه مخې ته ویسئ. دلته چې راځي صرف به تجارت کوي، لیا به هوټل کولاوئ، لیا به بله کوم کار کړي، او چې دا کار کوي دکې تاسو ته 1000 ریال جرمانه میلاویږي. نو دلته افغانانو ته څوک کار نه ورکوي. څوک چې افغانستان نه دا کسان رالیږي، دا ډېره غټه دوکه ده. اول خو دغو کسان نه غوښتنه کوم چې خپل افغانان مه زیروئ، د دونه پیسې مه اخلئ چې عمان هېواد ته راشي. بیا افغانانو نه ډېره زړه نه غوښتنه کوم چې هم سمندري لار باندې مه راځئ. دلته درته څوک کار نه درکوي، دلته درته زندان درکوي. دوه درې لکه افغانۍ جرمانه کېږئ، هم په زندان کې اچول کېږئ، بیا بېرته خپل وطن ته لوګل کېږئ. دې بځای ستاسو ویزه هم ولرئ، پاسپورټ هم ولرئ، هم زندان ته هم تلی شئ. څله چې غیر د تجارت نه تاسو بل کار نه شئ کولی. نو افغانان ډېر په تکلیف کې دي. که څوک دا ویزې ورکوي په افغانستان کې، نو لطفاً د نظامي چارواکو نه هم غوښتنه کوو چې دا کسان زر تر زره ونیسي او دا ویزې بندې کړي. څله چې دا د تجارت ویزې دي، دا د کار ویزې نه دي. افغانانو سره دومره وسه شته نه چې دلته تجارتو کې ډېر خلک مشکل کې دي. سلام، او آخر کې ټول د شمشاد تلویزیون همکارانو نه ډېره ډېره مننه چې زموږ د مسافرو غم سره دی، زموږ غږ اوري. ډېره مننه. السلام علیکم. د شمشاد تلویزیون لیدونکو او اورېدونکو سلامونه در ورسیږي. دا د کارګوش مرز دی، تقریبا نیم متره واوره شوې ده د کارګوش مرز. او زما وطندارانو ته دا درخواست دی چې خپل بچي، خپل وریرونه، خپل ورونه په دې لارو مه رالیږئ. دا لارې ډېرې سختې دي او ډېر یخ دی. به چې کوم ځای کې یخ ووالي، هماغه ځای کې به پاتې. او اوبه هم یخ نیولې دي، ډېره سخته ده. دې وخت کې څوک مه رالیږئ، خپل ورونه بچي مه رالیږئ. په لیاز د خدای وطندارانو ته زما دا میسج ور ورسوه. اوس هم واوره شروع ده، ډېره زیاته واوره ده. والسلام. هلو، السلام علیکم زما افغانانو ورونو. دا به ستاسو ټولو افغانانو ته دا پیغام د تلویزیون د لارې ورسیږي. وایي ورته، زه ایران کې د 12 کالو نه کار کوم. د 12 کالو نه ما کور نه دی لیدلی، او زه دلته یو قچاقبر په چا باندې خرڅ کړی وم. او 11 کاله مې وشو کار مې کو. د 11 کاله بعد ما دا سړی هغه خلاص کړه. دا سړی زه 11 کاله بعد خوشې کړم، پرېښودلم. دا 1 کال مې کېږي چې زه اوس ګټم او خپل ځان ته ګټم. دا 11 کاله زه په بل چا باندې خرڅ شوی وم. زما ټولو افغانانو ورونو نه دا درخواست دی چې هغه د قچاقي لارې باندې نه راځي. لیدونکو بیا هم ښه راغلاست، وخت مو په خیر. ټول ستړي مه شئ. بیا هم هغه مسافر ورونه چې راډیپورټ شوي دي تازه ګران وطن افغانستان ته راغلي دي، هغوی هم کولی شي زموږ همدې واټساپ شمېره راسره اړیکه ونیسي او راشي پر آباد خپرونه کې راسره دمه شي، او د خپلې مسافرۍ د دغو سختو لارو هغه کیسې چې تاسو په دغه لارو کې په خپل ژوند کې ولیدلې درباندې تېرې شولې، له سختیو سره مخ شوې، په افغانانو کوم ظلمونه په دغه لارو کې کېږي چې په دغه قچاقي لارو باندې ځي، کولی شي دغه کیسې زموږ د خپرونې د لارې نه خپلو هېوادوالو ته هم واوروئ. بیرته راځو تاسو ته اسماعیل ورور، چې موټر کې ځای په ځای کړي. په موټر کې 14 نفره او بیا چیرته وړي؟ موږ چې دی موټر کې ځای په ځای کړو، 8 نفره مثال شاتنی سیټ کې، 2 نفره مخ کې، 4 نفره شاته ټول بکس کې. او دې کې وچولو خو بس موږ سره 10 نفر وچا او سا باندېدله. او مثال په دې ډاله کې دومره وخت نه شو تېرولی چې وساته اته ساته مزل کم مزل وساته اته ساته مزل دی. یو 4 ساعته په دې ډاله کې په موږ ووت، سختوب تیر شو په موږ. موږ دې سیټ کې د هغه ته غږ کولو دې ډریور ته چې خیر د دغه 4 نفره چینج کوي. 4 راولې د هغه ته په نوبت نوبت په نوبت نوبت. او خو نه یې درولو، یو ټیم یې ودرولو چې رکې وته. زه ډېر خوشحاله شوم، مزل د نفر به بدل کړي. چې رکې وته زه دې زنګنو ته په ډانګۍ وویلم ته ولې چغې وهي. کله یې ووهلم هغې نه بعد دې ویښتو کې رونیولم ډېر زیاتې په دې مخ مخ ووهلم. دا نور نفر مو هغې نه بعد بیا موږ ډاله بنده کړله، بیا حرکت شولو. 4 ساعته مزل یې په نور هم وکړې. هلته چې کله کېوتو موږ کې یو هلک زوب شوی و، هغه مې ډالې نه کېستو زوب و، که نه بېخي نه ویلې هېڅ شی هم نه، که د مرګ په حالات کې و. خو 4 ساعته مزل موږ سختوب تېر کړې، نور هم
دی ډاله کې موږ تیر کړي، دغه سختوب هم شته دی، دغه ظلم کېږي د افغانانو سره. د یو ګاډي مثال اته نفره یو ګاډي ته دي که نه، مثال یو ګاډي ته اته نفره نیسي، دو پکې څوارلس نفره چي دې ظلم ته ګوره. درې ګاډي مثال څوارلس نفرو ته نیسي، دو پکې یو ګاډي کې څوارلس نفره چي چې دوله پیسې پاتې شي، دې دو ظلم دی. بیا چې هغې ته نه لاړلو یو خفګا ته خرما باغ، دلته خرماګانې زیاتې دي، خرما باغ کې کته کړلو، نو خرما یې راوړله ده وخوری، هغه هم وخوړله. خو هغې ته نه بیا حرکت شولو د مرز طرف ته، مرز ته چې کله نږدې کېدلو نو یوه خفګا وه، خفګا وه. دې خفګا کې پنځه شپې وکړلې، نو کش اکبر صاحب موږ تماس ونیولو چې څنګه چل دی، څنګه وکړو او څوک درسره ول؟ دا ملګري ډېر ول، فامیلونه مل درسره ته نه وای تاسو؟ دغه خفګا کې موږ سره فامیل نه و، خو نور ځوانان وو، افغانان ډېر وو، پنځوس نفره وو. نو وویل چې پنځه ورځې صبر وکړئ او نه بعد به تاسو له موږ حرکت درکړو. پنځه ورځې صبر هم وکړئ، خفګا کې خو خفګا ډوډۍ خو داسې وي چې په شتریو ساعتو کې یو هغه خوټولې الوې راوړلو، مثال شپه ورځ کې خوټولې الو او یو خوټولې هګۍ راوړله. بیا به موږ پیسې وچولې، وړي به مو هغه کړل، مثال رومیان به مو هغه کړل، یو چی به مو واخیستو، بیا به خپله ځان ته پله پخولو، ځکه چې هغې لاره منې چې په خپله پیسو چی ونه خورې ته د مرګ ته مخ کېږي. اول خو د یو لږې د لاس هم ته مړ کېږي، په هغې لاره ته شی ونه خورې. خو پنځه ورځې ووتې په خفګا کې په مشکل سره، خو لاړو حرکت هم وکړې مرګ طرف ته. مرګ خفګا ته چې کله یوړلو، نو مرګ خفګا کې پنځه شپې نورې هم وکړلې. هلته هلته څنګه وې خفګاګانې؟ هلته خفګا چې وه په زور به ایستلو، که نه پنځه شپې بعد موږ نور په زور ایستلو، ډانګي به راپسې راوړه، تاسو ولې ګیم ته نه ځئ؟ موږ به چې هغه هلکان وکاته چې دی، موږ خو له ګیم ته نه ووتلي، چې کوم هلکان به د ګیم نه راغله، چا به لاسونه مات وو، د چا به خپې ماتې وي، د چا به سر مات وو، څوک به راپشا کړي وو. نو د هغو حالات ته به چې موږ وکاته، نو موږ به نور هم زړه ووهلو چې تاسو پوهېدل چې دا ولې داسې دي که نه پوهېدې؟ پدې چې داسې مرزونه سخت دي، که نه پښتنه کوله، دغه افغانانو نه پښتنه کوله، که مسافر به چې بېرته راتاو شو، دونه موږ پښتنه کوله چې دا څه حالات دي، وې داسې وهل کې لارې سختې کړې دي، له مرز ته موږ نه وتلي. ما زړه کې مې چې دومره سخت دي، او د کچ اکبر چې کومې کیسې کولې دا دروغ دي، دا ټول دروغ وو. او داسې دا کومې کیسې کولې چې ډوډۍ او حساب کتاب دا خو دې ته موږ راورسېدلو، خو دغې لارې سه به اوس څنګه کوو؟ خو پنځه شپږمه ورځې بعد موږ ګیم ته بوتللو، ګیم ته چې لاړلو، خو ګیم ته چې به ولې راهنمایي درته وکوله، لارښوونه یې وکوله چې تر هغې نه تاسو داسې لاړ شئ، یا داسې لاړ شئ، یا په دغه مرض واوړئ، یا موږ درسره ځو، څه یې درته وویلې؟ تر هغې نه وه کړې راهنمایي. موږ یې په ډاکسونو کې بار وړللو، چې مرض ته نږدې ویوړلو، مرض ته څومره مزلو، شپږ ساعته اووه ساعته مزلو ددې خفګاګانو نه. خو د واورو کې ډېر مزل وکړې، هلته بیا کېنولو، راهنمایي به یې کوله چې مثال کچ اکبر رابلت پسې به ځئ، بلې خوا ته به نه ځئ. هلته به چې کله موږ مرض ته نږدې شولو، را بلد بر نه وتښتېدلو، پټ به شور نه، هغه نه وختلو، موږ ته بې تاسو په ورځئ. نو یو ټیم چې شو، دوه ډلې کړو موږ، یوه ډله یې داسې لاړه شي، بله ډله داسې لاړه شي. خو چې کله موږ کې وتلو سیمخالدار نه، عسکرو کمین نیولې وو، شپه وه، شپه وه، مسې واورې وي. سیمخالدارو که په دیواله مرپورت نه، سیمخالدارو، سیمخالدارو بس جیک کمرو دینه موږ کې وتلو، لاندې سرک وو، سرک نه چې کله واوښتلو کمینو، نو عسکر راووته، ډزې شروع کړلې. که نه واورم پرته وه، واورم پرته وه، ډزې رمنې وکړلې، خو څه نه پراستې وتښتېد، ایسته د ترکیه خاورې طرف ته وتښتېد. ځینې واوختل، ځینې بېرته را واوختل. او د جا سیمحلدار نه وختې وو، خو دا کوم چا وختې وو، دې کې نمې ایسته وتښتېده مسجد ترکیه خاورې ته. موږ بېرته پورته د سیمحلدار خواته راغللو، سیمحلدار کې اوس یو زه او یو ملګری مې ونښتلو، چې د لاسونه هر څه غوز غوز شو ونښتلو. نو دغه ملګری مې چېرې نښتې دی، دا مانه ډېر لرې دی چې یو بل ته لاس نه رسېږي، درویشیان او دا وجود هم ټول غوڅ غوڅ شو په دې سیمحلدار کې. او نو عسکر شاته ولاړ دي، سرکه بندې او ډزې کوي. نو ما ویل چې خدایه، ته دغه ځای نه اوس ما خلاص کړې، څه حالات دي؟ خو خلاص شوم، که نه سیمخالدار کې هم نښته وي او ډزې هم کېدلې. او ډزې رمنې کولې، یو ملګری مې خلاص شولو، نو هغه نه وتښتېدلو. هغه زه کشم نه کړم چې ته مثال ته نښتې، زه خوش شوم، تا زه به وکړم. خو هغه داسې لږ لاړلو واوره کې، زه خدای په خپله خوشې کړم سیمخالدار. او نه مې زور کړی، ملګري مې لاس در نه کړ، نه. چې کله خوش شوم، ما خپو کې ساه نه وه، چې ما منډه وهلې وې، قدم مې وهلې وې، په څو ځای زه څلور کنه خطا شوم، په خوله باندې د واورې کې په دې هغه باندې روان شوم، زنګنو باندې.
خو بیرته به رجیک شوم خپل ملګرو ته مې ځان ورسولو هغه ګیم خو په هغې طریقه شو هغه سختو بهم تیر کې بل ګیم چې و بیرته خفګا ته راکته شو خفګا ته رالو رابلت سره بیرته مخ شو یا چې لار رسم رابلت ته نه وې مخ شوي نه یو ځای ته خفګا ته در پسې راغی هو خفګا ته نږدې به مونږ پسې ډاکسینې راوستلې که نه هلته یو سړک و سړک ته به مونږ پسې ډاکسینې راوستې ګیم لا چې راتاو شو هلته به چې کله لاړو مونږ خو به یخ وهلي مونږ به لاسونو کار نه کولو هلته به بیا مونږ پسې ډانګې راواخېستو په ډانګیو به وهلو تاسو ولې وانه وختلی چې بیرته به خفګا ته لاړې رابلدانو به وهلې وهلو بیا هو تاسو ولې وانه وختلی زخمي حالات کې به یم هغوی به هم وهلی زخمي حالات کې به مو مونږ به سختو به هم کتلی وو هغو به بیا مونږ ووهلو تاسو ولې وانه وختلی چې مونږ پیسې لاسته راوړو تاسو ځانونه مړه کړئ په دې لاره واوړئ تاسو ورته نه ویلي چې ته راسره واوړه چې مونږ واوړو مونږ خو نابلد یو خوله رانه پټېږي داسې ورته نه شي ویلي داسې ورته ویلي نور دې وهي داسې قطې نه شي ورته ویلي چې ته مثال ته ما سره واوړه ته ما بوده ځان سره که نه داسې ورته نه شي ویلي یعنی اوس په مرزونو کښې هم در سره دوی نه اوړي خپله نه اوړي نه ته به خپله ځې عین تر وانه پورې به ته خپله ځې په خپله په خپل یو په تلیفون به تا سره غږېږي ته به ځې هم ته به کومه سې کړاوونو سره مخ کېږي په هغې لاره چې ته به په کومه لار ځې کوم تشویش به تا سره وي ته چې اوړي خو له بده مرغه خفګا ته راغللو خفګا ته چې کله راغللو بل ګیم پنځه ورځې بعد اماده شولو چې اماده شولو په همدې یو مرض و که بل مرض سوي وي همدغې همدا یو مرض و خو بله لاره وه چې کله اماده شولو خو لاړلو چې ګیم مرض ته ورسېدو څه نفره د سمحلدار باندې چې واوښتو هلته سمحلدار وي په هغې مرضونو کښې ښه دیوال نه و چې کله سمحلدار باندې واوښتلو خو مونږ نه یې هغه نفر ګیر کړه د هغې پنځوس نفره د پنځوسو کښې ځم وم چې ګیر شوم ترکي پولیسو هو ګیر یې کړو او نوره نه وتښتېده چې کله یې ګیر کړلو خو په کتار یې کېنولو هر یو یې رجیګولو دا شوینې ته نیستل که نه لباس بیا په ډانګوی ویله سې یو پمبوټي وي سره وي تورې په دې وهل زه خپله ډېر وهې ما باندې د لاس خېژولی مو چې دلته یې وویلم دې سترګې ته ما باندې د لاس وخېژولو نو خدای شته هغې سکیم کښې ما باندې سخته کنسه تېره شوه ډېر خفګان را باندې تېر شو یو چې مسافر شي بل عمر نه کم وي بیا مور او پلار در پیدا شي بیا داسې خل دې وهي نو ډېر زیات خفه شوم خو یو ورلو باندې د پوستینې باندې وه هغه وه داسې یو جال غونتو کښې دې کښې کېنولو د شپې دولسو نه یې کېنولو واورې ته تر سار واوره مورېدله واورې ورېدله دا هر څه یېرنه ایستلي وو یو د نیکر یې ورته پرېښی وو په فیلوڅه هو فیلوڅې هر څه یېرنه ایستلي وو تر سار اووه بجو پورې کېنولو هغې نه بعد بیا هر څه رکړه که نه مونږ کوم تاسو واوره ورېدله او په دې یخ کښې دو یخ کښې نیولې هو دې کښې هم دوه هلکان در نه مړه شو همدې واوره کښې همدې شپه باندې په همدې شپه باندې هو یخ ووهل یخ واوره ورېږي که نه یخ چې ونیولې بیا هېڅ شی دې غاړه کښې نه وي کله چې دوی ته نږدې وو یو هغه هلکان پسې وضعیت کښې دوی ته هم غږ وکړو چې دا غږ هم وکړو دوی په خپله ژبه کښې لګیا به وو چې هر څه به یې ویلې چې زه خپل کار کوو تاسو ولې زه ملته ولې را وړې که نه دا کیسې به یې کولې بیا به هغې د پاسه رابغله په مونږ به یخې اوبه وشیندلې په دې واورې حالات کښې به مونږ به یخ نیولي وو ټول بهسې پراته وو پوه شو هغې نه بعد به بیا به مونږ اوبه واړولې یخې په دې ترکي مرض کښې هغې نه بعد یې مونږ را خوشې کړلو راغللو څومره وخت ورسره وایي د شپې دولسو نه تر سار اووه پورې مونږ دې یخ ته کېنولي وو بیا نو تاسې ران وایست که تاسو بیا راغلل دا پرې رنګولو لباسونه یې درکړل که همدسې راو هغه یې راکړه وایي دا واخلی او ځئ دلته یې واملی غوندئ مونږ د ساحې نه ووځئ بیا یې واغوندئ کله چې هغېزه نه را ووتلو خو خپلې ساحې ته چې راغللو کچاکبر سه د خفګا والا سره تماس ونیولو چې مونږ ګیر شوي وو بېته دغه ځای را واوښتلو هغه وایي سمه ده تاسو یو ځای پرې راشئ د کس در لېږم چې لاړلو مونږ باندې دا سختوب تېر شوی وو د شپې دولسو نه تر سار اووه پورې کېنولي وو واورو ته دوه هلکان در نه مړه شو هغه مې یو ځای پرې راوړل نو هغې نه بعد هغه پاتې شو رنه چا نه شو راوړلی که نه ټول پرېم ښودله هغوی پرېم ښودله هو نه شو کولی ترکي خاورې نه در باندې را واړول پولیسو چې دا مونږ سره ویسې ترکي خاورې نه مې را واړول هغې نه بعد نور مونږ وسه نه کېدله چې مونږ هغه ځان سره وړی وی تاسو بیا کورنۍ چا ته احوال ور نه کړه هو احوال هم ورکړې چې داسې مرض کښې تاسو نفر پاتې دي مثال بچیان مړه دي او غم یې وخوري که نه خو هغه کیسې مې هغو ته کولې نو هغې نه بعد چې مونږ دغه دولسو نه تر سار اووه پورې مونږ خو دا سختوب تېر کړې سختوب هم تېر کړې هغې نه بعد چې کله مونږ خفګا ته لاړلو هلته چې کوم وهل د هغو د لاسه مونږ وخوړل رابلدانو د لاسه هو چې هغې کښې هم ما د یو وخت پاسه دی کار نه کولو دومره وهل ځکه چې یو یخ دي ونیسي بیا دې خپو ته په ډانګۍ ووایي تا به خپل چېته کار وکړي خو درې جمعې ما د یوې خپې کار نه کولو بېخي جام شوې وه درې جمعې د ګیم هم ونه وه هو نه مې ګیم وهلې د داسې ما ته نه وه نه ختلې وه سل د یخ سره داسې کړې وه چې زخمي کړې وه
اینا بعد منګه بیت ما عمومي خپګاسو چې غول کې زو تر غلم اغه ته راولو اغه ته چې بیت راولو اي کې یو پنده شپې نو وکړل لیک چې اکبر سره تماس مو کې چې ما د سختو بولیدلو سهاله د تا خو چې کوم سوي لغه سي ونه شو تاسو کوم سوي لغه سي ونه شو لاو را بلته دی لیک قچاغ بر اکبر چې افغانستان کې دی تاور سره د افغانستان قچاغبر سره نږدې لیدلی ول کده سره په ټلیفون تماس نیول ورور مو سره لیدلی خو ما نه ولیدلی بیا ما دسه په ټلیفون تماس وکړ چې تا کوم سیمه بیا د بلګي محمدګي نسی اوړی او ښه قدرمن دن خوزو خبرونه په دې برخه کې لنډ د ما اخلو چې بیا دوی د بلګي محمدګي نسی چې په دې گیم کې هم د دوی ځینی مرګری په حق باندې رسیږي په دې لار کې مړکیږي د یخ نه یا د دوی نه پاتې کیږي تا قصه ورسره خروسته او ربیش تر اګرسه قدر مليدون خو بیا هم خره غلاس وخت مو په خیر بیر تر ازو اسماعیل ورور تاسو ته بیا مو هم د گیم آمدگی ونیوله ته دوه اونۍ درې اونۍ خفګا کې پاتې شو بیر تر بلدان او وکلې قاچاقبر سره دی اړیکه ونیوله قاچاقبر سو ویلې قاچاقبر د بیت د خفګان بل خفګا ته راول منو ما وسه تماس وکړ چې تا کوم سویل هغه سی ونه شوله ما وخلو خو لاس می خطلې د بسنګ کې خورور سمن تماس وکړ هغه دادګر نه راکړل ورنونو می زه خیر دی دغه یو تنګ یو گیم بلم تنګ سات تیره کا خو خبر اوسه کړو دی بل گیم نو پینده شپک شپې ما وای خبګا کې تیر کړلې یا کې تا نو ما خبګا کې هیڅ یو مسافرم نو آی خبګا نه چکل زه مزګر ټیم یو دوه نفر نورم را وسته یو د شوم خو آی خبګا نه گاډی کې کینه ولو دی مرسته ویوړلو بل مرز هغه مرز نو یو بل مرز هغه ته ویوړلو چلته ویوړلو خو بس یو سلس نه پره برابر کړو خفګاګانو کې برابر کړو ما گیم لپاره او مارو جم نیولې و په دې ورځ باندې روژه دې نیولې و او په دې ورځ مارو سل لپاره چې زه نه روژه و ها روژه و مارو جم نیولې و نو کله ما خام ټیم شو ما اذنونه وشو مونږ ته یو خټولې اگي او یو رومي راولو پاست دې چا د خوراک نه دی غیر راول پغه به مې مو بشندلې به مې خواړه پاست شي نرم شي نرم شي هغه مو خواړه ما روژه ما تکله سی واور شروع شو کنه گر شلو حرکت هم وکي نو مون ته ویلی تاسو ټول شپک ساته مزل دی ولته گاډي ته دریږي بیا چې کړه گاډي ودریږي کی بارو او وان ته مړو نو به مشکل نشته د مثال هغه نشته په درو یعنی نشته د دغه شپک ساته مزل دی مې صحیح ته کنه شپک ساته مزل خو هیڅ هم نه لنګ مزل دی حرکت هم وکي ها مکمل دی وش پر من په دلار وته دو شپک ساته ویلو دو له ساته خورم نیو وته دو له ساته وته اوس مونږ دی را بلدان ته د څنګه چل دی اوس څنګه پر مونږ د ټول سات موټر کې سفر وکړ پیاله نه پیدا واورو کې واورو شروع رو منی اینه بعد مونږ ته ویل څنګه چل دی ولګ زی پاتې دی د لګ زی مکمل ورز رو منی بل وته په دې مازل کې یو شپه و ورس یو شپه و ورس خو یو جی غر ته ورس د لوهل ته اعلان دی وکړم دې کل ته چې نزدې کېدلو دورنه عربان مړ شو چې الته جسدونه نه پاتې شو دو پاکستانیان مړ شو یو افغاني چې هغه سره مين همکاري وکړه هغه یو ځای پر راوړلو خو نور هغه خپل اسوم کار پرې خودلو او هغه دې کلی پرې راورسول خپګا پرې خپګان چې راورسول یو خیمه کې کینولو وی خپګا دنو د خپګا چې موږ وکتل نو په نوم سوې خپګا دا چې خپګا ته نو ټول دا دی واګانو هغه دې وشي د شینه پکې پراته وو یو ګندګی نه وي پکې خو موږ ته یو بخاري راوړ چې دغه لک مړ کیږي چې بخاري موږ ولګو هم د وشي پکې وسو دو چې بل مرګره چې تاسو سره دا یخ زوف کړي وو یخ وهلې خپل اسونی کار کار نه وو مګر د مرګ په حالات کې و ما غو چې مړ شولو سی او پنځه منټه بعد چې شو په خلو سګمې وینه وروتله چې ګرم شو په خلو سګمې وینه راغله چې په خلو سګمې وینه وروتله سی او پنځه منټه وسلګي وهلې مړ شولو د دې شته موږ مسافر ډیر وژړل او صحنه کې ډیر خپه شولو د لارې ملګری وکنه او به خپل ژوند هم د لاسه ورکي خو را بله د خفګا والا تنګ غږ وکړي او خپله چې و په ښه کوټو کې ښه سیسټمو ته برابر ښه بخارۍګانې لګېدلې مونږ یخ یخنۍ ته کینولي وو په یو خیمه کې د خفګا والا تنګ غږ وکړي چې دغه مسافر چې دی مړ شو څنګه کوئ ده فامیل ته زنګ وهل څنګه کوئ هغوی تاسو کار پکې مه لرئ وی استلو مینه نه مړی تاسو نه ویست او خدای عالم دی چې ده بې غورځولې څنګه بې کړي هغوی ویل چې د مونږ سرې میاشتې ته ورکوو که نه مونږ ته یو چې دې ته سوغم وخورئ چې دلته پاتې کیږي خو مونږ خو زړه پرې درد وکړو کنه افغان ولې پاتې شي که مړ هم شي ولې پاتې شي بیا خپل مور او پلار ته خو راورسیږي کور ته که نه
نو هغه نه بعد موږ هغه وایستلو خو شپه وه تېره شوله یو بل هغه ته یوړلو دې خیمې نه لاندې یو بله غټه غوجله وه ډېره غټه غوجله وه ډېره یخه وه ګرچاپېره خورونه وه د مېږو مېږې ته نه وایستې موږ ته مېږو ته بخارۍ لګېدلې وه د مېږو سره یې بخارۍ وایستلې موږ نه کنه بخارۍ وایسته وه مېږې نه وایسته خو هغې کې موږ کېنولو یعنې مېږو ته بخارۍ لګېدلې وه د وضو ته او انسانانو نه انسانانو نه وایستله وایستله خو هغه بخارۍ په تاسو نه راغېدلې چې افغانان دې بخارۍ ته بخارۍ ته کېني خپلو مېږو ته یې ګوښانو کې مالونو ته بخارۍګانې بخارۍ لګولې وې خو موږ ته موږ نه وایستله خو شپه وه تېره شوله هلکان د یخنۍ داسې کړه چې وی ځپل خراب یې کړل زه خپل هم داسې وم چې نور د مرګ په حالات کې وم خپل هم ډېر خراب وم زه ما د خپې چې وي دا شنې شوې وي پړسېدلې وي ما قدم نه شو کېښودلې سبا مازدیګر له چې شو شپه رمه نیوته ورځ مرمه نیوتله راغله وی ګیم دی د هغه لس نفره خو موږ نه څه ورک شو څه مړه شو سل نفره مکمل پاتې وو وی ګیم دی او حرکت در کوو او لس ساعته مزل نور دیوان خاره پرې تاسو باید ځانونه کلک کوي موږ ورته وو چې په دې حال کې موږ څنګه لاړ شو تا موږ ته تر اوسه ډوډۍ نه ده راکړې چې موږ په مړه خېټه ډوډۍ وخورو او حرکت وکړو او دا ډار مو هم زړه کې شته ده چې موږ مرګ سره راس او ګریوان یو ځکه په یو ګیم لاړې لس نفره تاسو نه مړه شول زخمیان شول ورک شول په دوم ځل زه بیا به هم د ځان سره فکر کوي چې یا به زه له منځه ځم یا به زما بل ملګری یا بل یو فیصد زموږ ژوندي پاتې کېدلو نور دا نهه نوي فیصده مرګ و خو موږ ورته وویلې خو راغله پوه شولې رحم پکې نه و که هغه ایراني سل نفره ټول نارینه وو او نو رحم پکې نشته که هغه افغان هغه دي دا ایراني دي که ترکي دي ترکیانو په لاس کې موږ وښنه وان کې راغله وایي تاسو ولې وایي چې موږ نه ځو او موږ تاسو ولې وایي چې موږ ګاډي کې بوځه دو خو موږ ته شپږ ساعته ویلي وو چې تاسو موږ شپږ ساعته مزل در کوو بېګاڼي کې وړو هغه څلوېښت ساعته مزل خو یېرمنې پیدا وکړي او لس ساعته پیدا نور مزل دی هغه موږ ورته وویل چې نه کېږي هلکان ټول خرابه دي څوک چا خپه لاس مات دی چا پیش نه شوي دي څوک سره کم څوک سره کم که نه خو حرکت یې په زور راکړي ټول یې په زور وایستلو کنه هغه شی اوسه نه شي کولی هغوی یو وي موږ سل یو موږ شی نه شو کولی ځکه چې پردی مل دی هغو په لاس کې یو اما هغو ته موږ محتاج یو حرکت یې راکړي لسه ما خپله چې یو قدم نه شو کېښودلی خو ډېر په سختوب مې دغه لس ساعته مزل وکړي هلته چې کله ګاډو ته ورسېدلو ټول مکمل ورسېدلی دا سل نفره کس ورسېدو هلته موږ نه په نوبت نوبت د یو رقم ګاډي وو دې کې دا سیټونه تن لري کړي وو د بکسې دې خالي کړي وو دې کې به موږ کولو نو موږ دغه کوم ډله چې پاتې وه دی دېرش نفره دی د سړک ته نږدې کړو تاسو په ګاډۍ راځي کله چې ګاډۍ راغی نو ګاډۍ کې چې د دېرش نفره موږ کېناستلو نو دا یو چغې دي په دې ګاډۍ کې فریاد دی جړاګانې دي که دېرش نفره په یو ګاډۍ کې په یو بل پاسه پراته چې هغه د لس نفره ګنجایش لري ځای لري او پکې دېرش اچي دېرش پکې اچي خو دېرش یې واچولو زه خپله هم نور زوب شوی وم که نه بیا چې کله زه دې ګاډۍ نه کېستمه زه په ځان نه وم پوه شوی کله چې بیلانې کې ایستم بیا دغې ګاډۍ کې چې کله موږ ختلي وو مخکې یو کمینو د عسکرو بیا موږ ته وویلې تاسو بېرته کوشئ په غرو کې مزل وکړئ هسې بېرته پیدا لاړ شئ وان ته نو وان ته چې کله لاړلو د ګاډۍ نه چې کله کېوتو د غرو کې پیدا مزل هم وکړې ایسته چې تاو شولو نو د یوه شپه یوه ورځ بیا په دې غره کې تېره کړه یخنۍ ته تېره کړله خو تاسو پسې ګاډۍ راځي بیا وان خفګاته وړي موږ پسې بیا یوه شپه ورځ چې تېره کړه یو ګاډۍ راغی خو هغې کې بار کړلو چې کله یې بار کړلو وان ښار ته چې ورسو د شپې ورسېدلو نو چې ورسېدلو موږ دوه هلکان د ایمان عمر کې کم هلکان وو ترکیه هلکان وو دو ته یې وسپارلو چې تاسو د خفګاته ورسوئ نو دو به چهره کوم ته زړه وو په موږ به وارونه کول او لغتې به م راکولې څپړې به م مخته راکولې که نه دو به موږ په ژبه نه پوهېدو دو به دا ویل چې موږ ته پیسې راکوي یا تلاشي راکوي که نه خپله رابلادان وو دا هلکان د موږ نه عمر کې واړه وو خو په دې وهلو ټکولو موږ د خفګا ته ورسولو کله چې هلته خفګا ته ورسولو هغه لاره ټول ډار ډار دی ټول مشکل دی چې یو کواري نه چې ته بد انسان ښکاره شو که نه ته به زړه دې دربا کوي چې دا به څنګه کېږي کله چې ننوتو یو جیو غونده کې سړی وو دل یې په لاس ورکړو چې دا هلکان مې ته راوسته نو زه چې د سړي وضعیت ته مې وکاته دغه کومه دروازه مند چې موږ نستلو د دروازې ته چې ما وکاته نو ما زړه کې مې دا بیا لکه چې غلو ته په لاس ورغلو کله چې پاس د وړه غونده کې دروازه وه په دې نه نستلو دوه نفر وو پاس چې وخېژولو کور ته نه نستلو پوخ کور وو
کنه مکمل کور دین نسول سیغه نو اته زینه دوی جوړ کړی زینه جوړ کړی و نه نستلو چې ټیم شلو زن نو ته مشپ یعنی د کور ته چې تاسو نن وته دلته تاسو سوچ کوئ چې دا به غلی غلی یا غلی لیدون کوزو لنډه دمه اخلو چې دی کور ته دوی نن نو لاړل نن وتل چې دا کورنۍ ور سره سکی ځکه دغه ټول غلی دی چې بل ته سپاري چې دوی د منګلو نژوندۍ راوځي یا ور سره سکی د اقصر ستاره بیرته راګرځي قدرمن لیدونکو بیا هم ښه راغلاست درته وایم وخت مو په خیر بیرته راځو اسماعیل ورور تاسو ته چې کور ته وردنه نه کړی دی نه پرته وسپارلې غلو د کور صاحب رابله د څوک دا چې د دې خپګا ولاو نو خو په زړه کې ډار راځي موږ ته ځکه چې په دې لار کې چې سره مخ کېږي دا فکر کوي چې غل دا غل او غلم دی ټول او غلم دی او رښتیا غل دی خو موږ د سیواری بیته کې دوه خپل چوخه بخاره لګیدلې خپ توشکی هرڅه کله چې دا کمې کوټې ته موږ نستلو دې ته چې ما وکړ ته کنه یو نری پرش پکې چول د مسافر پکې سر دی دوه درې مسافر پکې نورم دی موږ چې کله دې هغه ته نه وتلو نو ما د جوراب وستې ما خو خپې سختې پرسیدلې وې وخل مې خوړلې و دلته نه نستلو نو د هلکان مې پښتنه وکړه مسې صاحب دمې د خلکو بغل نه وي وې د غلو نه هم بتره دي ما زړه نوره ورخطا شولو نو شپې دوه بجې دغه څومره هلکان چې په دې خفګاه کې وو که نه درې و کسلو دی دو ته تر هغې ډوډۍ نه ورکوله چې تاسو وې تاسو له تر هغې موږ ډوډۍ نه درکوو چې دغلته دوه هلکان روان چې هغو رشي هغو ته یې ورکوو بیا هغو ته یې څوک نه شي ورکولی او یا تاسو له درکوو بیا مثال که نه هغو پسته کې رشي هغو ته بیا موږ ډوډۍ نه شو ورکولی ډوډۍ څه وه چې یو دانه رومي او زما دې لاس ته ګوره دومره ډوډۍ دی یې راوړله دې ټوله دکان ته شپې دوه بجې ورکړله چې ور یې کړله بس سار چې شلو موږ نور نفرم وو دې خفګا ته راغله د څومره نفر چې وو که نه په دې خفګا کې دا ټول د یوه کچکبر و د یو نفر وو د موږ ټولو نه موبایل یې ټولې کړلې چې ټولې کړلې په څلورو ساعتو کې به دې خفګا نه تشناب وایسته بل ځای کې په څلورو ساعتو کې په نوبت مې یو نفر دې تشناب ته تلو نه تشناب ده په نوبت به تللو دومره ظلم رابغله وارونه به رمنې وکړه چې موږ مو ډوډۍ وغوښته چې ډوډۍ موږ ته راکوي مثال شپه ورځ کې مثال څلورو ساعتو کې تاسو موږ ته ډوډۍ نه راکوئ یا ډوډۍ خو موږ ته راوړې کنه دغه وچه ډوډۍ راوړې شو سره راوړم ما آی کې به موږ وخل خوړل په خپله خبره مونږ ډوډۍ به دې موږ ته وخلې وخل به وو څونه وخت دوی سره پاتې شولې چې وخت پنځلس ورځې پنځلس ورځې پنځلس ورځې پاتې شولو خو موبایل یې اخله واکوه بېتې راکوه خو هر رقم ته مشکل کومې پیسې چې موږ ته دیوان ته زر ریری راوله شوې وي در نه دې خفګا واله ووهلې کنه غلا یې کړې در نه سل دوه سوه یې رکړې نو ټول یې نه پټې کړلې خو دا یې خفګانه موږ ډېر په مشکل سره ووتلو ډېر په سختوب سره ووتلو دی خفګانه خو څوارلس ورځې بعد زه چې کله کابل ته رډیپورټ شومه ډیپورټ ورکړم ما سشته کله چې رډیپورټ شومه نو بیا ما د کور ته چې زنګ ووهلو ورور مې ورته یوه خبره وکړله چې ما هم د خدای نه همدا غوښته چې یا ته دې خوا راتاو شو یا ورسېږي نو ډېر زیات خوشحاله شوم ورور مې ورته وویلي که نه چې ته بېرته راغللې دا کور ته راورسېدې بس مور کورنۍ پلار سره نو کله چې میدان کې موږ کته شولو میدان یو نفر ته ما ویلي موږ سره پیسې نه وي که نه څه هم نه وو یو نفر ته ما ویلي طالب وو هغه ته ما ویلي مې موږ ته خو خیر دی یو دومره روپۍ راکړه چې کری پرې وکړو یو زیاته ځان پرې ورسوو نو خو څوک نشته که نه وخت کې موږ کابل کې کور هم نه وو خو وی نشته موږ سره خپله داسې دوا سره کیسې هغه وکړلې ځان یې وایستلو بیرون نه وتلو د میدان د حامد کرزي هوایي ډګر دروازه چې ده هغې ځنه پیدا پلچرهي اډې ته موږ پیدا لاړلو ډېرو افغانانو ته موږ په لاره کې ویلي چې سل روپۍ راکړې موږ کری په کوچا را نه کړلې وایم پلچرهي اډې ته موږ پیدا لاړلو هلته چې بیا کله لاړلو د کابل هوایي ډګر نه تر پلچرخي د مزار اډې پورې پیاده لاړلو هېڅ افغان یو نه ډېرو ته موږ ویلي چا را نه کړې نه ډېرو ته موږ ویلي چا را نه کړلې ډېرو افغانانو ته موږ ویلي چې ورتاو شو دوکاندارانو ته ورتاو شو چې پنځوس سل روپۍ راکړې چې موږ یو ځای ته ځان ورسو مسافر یو یعنی موږ په خپل وطن کې هم په یو بل باندې رحم نه لرو رحم نه لرو نه د پردیو نه بیا موږ څنګه پردیو نه څه ګیله ده او ځکه مو دغه حال ده چې وطن مو داس او بیا په لچرخې اډې ته ورسو دلته ډریور ته ویلي چې موږ ته ورسوه مسافر یو هلته چې کله لاړو بیا پیسې درکو او هغه بیا کېنولو هغه بیا یو هوټل ته م تا کړو خوراک یې هم راکوې چې تاسو مسافر یې د دې خوراک روپۍ درنه نه اخلو نه ښه سلوک یې سره وکړې بیا هلته یې ورسولو کور ته لاړلو کورنۍ سره چې کله مخ شومه نو کورنۍ ټوله خوشحاله شوله لکه چې شپږو میاشتې بعد زه راغلمه سختوب مو ولیدلو کړاوونه مو ولیده
نو خدای شته چې ما هغه ټیم کې چې کله ما مور ول د سخت مسترګونه وښکې لاړې ما خوشاله نه مې وښکې سترګونه لاړې کنه چې خوشاله نه چې دا شپږو میاشتې بعد مې خپل کورنۍ ولیدله او مور ته ژوندی راغلم او مور ته ژوندی راغلم لاړې ډېرې سختې وې لاړې ډېرې سختې وې او مشکلات زیات وو ما بیا د افغانانو ته دغه پیغام دی ورونو ته چې د هغو لارو نه ځان وساتي دغلته یو کفله مړۍ پیدا کوي خدا غلار نظام وید وساتی ډیر مننه سلامات سې خپل کورنۍ ته صحیح سلامت راغلی او کوم چې تا په لارو کې خپل سترګو لیدل د قاچاغبر خبرې د پولیسانو د غلو ربلدانو سختیانو ظلمونو مو ځان تیر کړ نو ډیر مننه چې راغلی خبرونه کې برخه کور ودان قرمګر کله تاسو هم مننه کوو چې د خونه در پای شی بور سره وي تر بیا په لیو بخون کې مهربان خدای سپارم هر چیرته چې سې خوشاله سو کال ژوند خدای پامن خو وخت لا لدلمو مننه.